سوانه به خبره کوم nested loops ته وی loop inside another loop ٹھیک ده نو دې کې لکه د outer loop concept دی او د inner loop concept دی لکه let's suppose موږ سره یو far دی ٹھیک ده نو دا outer far شو او په دې کې دنه یو بل far دی نو دا اوس دا far loop چې کوم نه دی ته وایي چې دا outer far loop دی او دا چې کوم دی دا inner far loop دی outer far loop او دا څه شي شو inner far loop اوس دې کې دا یو پوینټ د یاد ساتلو دی چې دا لوپ لیټ سپوز یو ځل ایگزیکیوټ کیږي نو دا inner loop کمپلیټ ایگزیکیوټ کیږي پوه نه شوي زه یو پروګرام جوړوم نو کې به کلیر شي ټیک ده inner loops به انشاءالله کې کلیر شي nested loops موږ سره I او J دوه ویریبلز دي ټیک ده زه یو لوپ لیکم چې for I is equal to 1 I is less than equal to 3 I plus plus دا لوپ به څو ځله ایگزیکیوټ کیږي درې ځله به ایگزیکیوټ کیږي او for J is equal to 1 J is less than equal to 2 J plus plus دا لوپ به څو ځله چلیږي دا به دوه ځله چلیږي ټیک ده outer loop به څو ځله چلیږي درې ځله نو د outer loop یو ریپیټیشن د لپاره به دا کمپلیټ ایگزیکیوټ کیږي او مطلب د دې I1 د لپاره به J12 کیږي بیا چې کله I پلس پلس شي I به 2 شي نو د I2 د لپاره بیا دا دوه ځله چلیږي او چې بیا کله I3 شي نو د 3 لپاره به دا بیا دوه ځله ایگزیکیوټ کیږي نو ټوټل څو ځله به لوپ چلیږي دا دوه شپږ ځله 3 multiplied by 2 پوه شو په خبره زه دلته کې اس اوټ کومه لکه زه به پیل I پرنټ کومه I is equal to plus I او plus comma J is equal to plus J اوس دا زه یو ځل ایگزیکیوټ کوم نو تاسو د آیډیا وشي چې زه څه ویل غواړم ګورئ I چې دی نو I دلته 1 دی که نه او J څه شو 1 2 شو بیا I چې کله 2 شو نو I د هغې دپاره څه شو 1 2 شو او بیا I چې کله 3 شو نو هغې دپاره دا 1 2 شو اوس لیټ سپوز دا ما 10 کو نو د I1 دپاره به J1 نه 10 پورې ځي بیا د I2 دپاره به J1 نه 10 پورې ځي او د I3 دپاره بیا J1 نه 10 پورې ځي نو ټوټل څو ځل به چلیږي 30 ټایمز اوس که تاسو دې کې وګورئ نو دا دې کې I1 را روان دی او J چې دی نو هغه 1 نه 10 پورې راغلی بیا چې کله I2 شي نو J چې کوم دی سوري دې ځای نه دی I چې 2 شي نو د I2 دپاره J چې دی نو هغه 1 نه 10 پورې ځي او کله چې I3 شي نو د I3 دپاره J1 نه 10 پورې ځي نو ټوټل دا 30 ټایمز لوپس ایگزیکیوټ شو پروسس باندې پروسس ګوره دا دی I1 دی او 1 د 3 نه کم دی نو د کنډیشن نه پس به چېرته راځو باډي ته به راځو که نه نو په باډي کې دی ځای کې یو بل لوپ سټارټ شو اوس I په 1 باندې
I کې خو 1 دی کنه خو موږ دلته دن رالو اوس به دا j د 1 نه سٹارټ شي او 1 is less than 10 نو د دې باډي ته برای شو نو دا به I1 پرنٹ کی او j به هم 1 پرنٹ کی اوس دا کوم یو لوپ دی دا انر لوپ دی کنه نو دینه به j پلس پلس ته برازم I پلس پلس ته باندې زم پهله به د دې کیسه ختمو دی انر لوپ نو j به 2 شي او 2 is less than 10 نو ټیک شو خبره نو I به ما 1 پرنٹ کی او j به 2 پرنٹ کی بیا به دې نه راشو کوم زیتا j پلس پلس دا به 3 شي او 3 د 10 نه کم دی ان شارټ دا لوپ به 10 ځل اوچلیږي نو I1 او j به لړ شي 10 پورې مطلب چې دې ته ورسي دې زیتا نو بیا به دلته انکریمنٹ شي دا به 11 شي نو 11 is less than 10 غلط شو کنه نو دا پاتې شو کنه نو بیا به اوس دې ځنه چرته زو I پلس پلس نو اوس به I چونکه 1 نو I به شي 2 بشي او 2 is less than 3 ټیک نه نو دا کنډیشن چې صحیح شي نو سبا کیږي بیا به دې باډي ته راځي نو اوس به دا بیا د 1 نه سٹارټ کیږي دا خو بس ټرمینیټ شي او ختم شي او کنه لکه اوټر لوپ لا پروسس کړي خو دا یو ځل کمپلیټ شي دا به اوس بیا د 1 نه سٹارټ کیږي د دې بیا انیشلایزیشن کیږي نو دا بیا لزل چلیږي نو تا د بس پرنٹ کوي I2 او j به راځي 1 نه 10 پورې پوه شو په دې پوینټ بیا چې کله دا 11 شي نو دا بیا ټرمینیټ شي نو دا دین اولاد شو بیا برا نو I بس شي 3 بشي کنه نو 3 بیا کنډیشن بس شي نو بیا بدل ترای شو دا بیا د 1 نه سٹارټ شو لزل بوچلی نو 3 د پاره هم دا لزل بوچلی دا لاجیک دی صحیح شو نو وختي تاسو ته مام دا وی چې د یو ریپیټیشن د پاره ودا کمپلیټ ایگزیکیوټ کی اوس با خبر کلیر شوی دا چې یو ځل ایگزیکیوټ شي نو دا به مکمل ایگزیکیوټ کیږي صحیح ده کدل دا که print come as outer loop finish repetition plus I دا statement په کوم لوپ کې دی outer loop کې دی کنه نو ګوره دا چې کله I1 دی او 1 3 نه کم دی نو دا به پهله ایگزیکیوټ کیږي کنه پهله به دا 10 پورې چلیږي دا چې کله فایل شنو بیا به دا د سټیټمنټ ته الګ خبره راځي نو دا بیا ته پرنٹ کی چې اوټر لوپ فینیش ریپیټیشن او I به ته 1 پرنٹ کی پوه شوي بیا به دا دې ځکه دغه بشي 2 بشي نو بیا د 2 د پاره بیا د لزل چلیږي نو بیا به تاسو چې اوټر لوپ فینیش ریپیټیشن 2 پوه شو په لاجیک باندې نو کدا زوس ایگزیکیوټ کوم نو دی به د هر ځای نه پس به دا میسج پرنټ کوي ګوره دا یو ځل وشو کنه دا نو دلته کې پرنټ کوي اوټر لوپ فینیش ریپیټیشن 1 دا اوټر لوپ هغه پهلا ریپیټیشن کمپلیټ شو او هغه لپاره انر کمپلیټ ایگزیکیوټ شو بیا کله دا چې ایگزیکیوټ شي نو اوټر لوپ فینیش ریپیټیشن 2 دې ځکه هغه دویم ریپیټیشن د اوټر لوپ کمپلیټ شو نو I به سره بر 3 شي بیا کنه او هغه لپاره بیا دا j ایگزیکیوټ شي نو اند کې برای هیڅ اوټر لوپ فینیش ریپیټیشن 3 ایون تاسو د کې نورم نسټینګ کولای شي I j کیم پکې والی بیا با کې ټول نه په ختمي بیا اوټر بیا دا غین اوټر نو به نورم کمپلیکس شي یا دې بل مثال دا ټایم پیس نه وي چې هاور وي په هاور کې منټس وي په منټ کې سیکنډز وي دا پراپر ځای دی لکه اوس 3 نه 4 پورې اغستانه راځي نو هغه لپاره منټونه به سو چینج کیږي 60 منټس به چینج کیږي خو چې منټ یو بدلیږي نو هغه لپاره به 60 سیکنډز چینج کیږي اوس پوه شوي نو ټول نه پهله به د سیکنډونو ولستنه هغه تیزه تاویږي کنه بیا منټس او ټول نمبر بیا اورز نه دا د نیسټډ لوپ اگزامپل شو صحیح ده د سره اکثر که تاسو کتري نو هغه تاسو پیپر کې کې دی شریغلی هغه داسې دغه جوړ کړي دا پیټرنز شانتي نو دا د لوپ سره موږ جوړولې شو زبرته دا یو کما
باقي به تاسو په خپل وکړئ Yes, sir. صحیح ده ایزی دی Yes, sir. دغه به تاسو اصل کې روز او کالمز به بس دا حساب بساتئ دغه روز څومره دي 1, 2, 3, 4, 5. 15 روز دی او اصل کې هم 15 کالمز دي Yes, sir. خو هغه پرنټینګ موږ بیا کنټرول کړی دی کالم لپاره نو که دې لپاره زه پروګرام جوړوم نو څنګه به جوړو let's suppose همدغه I او J به واخلو for I is equal to 1 I is less than equal to 5 I plus plus نو دا let's suppose I سره به زه رو کنټرول کوم Yes, sir. او J سره به زه کنټرول کوم کالم نو دا به اوس څه پرنټ کړي دا دوه لوپ به څو ځل چلیږي 25 ټایمز به چلیږي او څو پرنټ کوي Star. او که دې ځکه ال نه بیا هم کار خرابي Yes. کار به ولې خرابي Land. Illustrated. دا خبره خو ټیک نشو نه Yes, sir. او که زه دې نه ال ختم کوم نو بیا به څه کېږي There it is. نو بیا هم خبره ټیک نشوه دا به څنګه چل کوو اوس کله چې دا انر لوپ کمپلیټ شي نو دې نه پس به زه یو لاین پرېږدم بس دا لوپ به څو ځل چلیږي 15 ځل Yes, sir. نو 15 سټارز به پرنټ کیږي نه Yes, sir. په یو لاین کې Yes, sir. نو چې دا لوپ ختم شي بیا به لاین بریک شي نو بل لاین ته به خبره راشي Yes, sir. ګورئ ورته Yes, sir. ټیک نه 15 سټارز دا 15 روز دی او 15 کالمز دي Yes, sir. نو دا به اوس دا پیټرن به څنګه جوړو دغه به موږ څه شی کنټرول کوو کالمز به کنټرول کوو کنه Yes, sir. او کالم کم لوپ سره کنټرول کیږي Yes, sir. Yes, sir. جے سره نو دغه څه داسې کنډیشن ولګو چې هغه پهله یو سٹار پرنٹ کی بیا چې I2 شنو دا د مطلب دوه ځل ایگزیکیوټ کی چې I سیوا کیږي نو د ریپیټیشن د سیوا کیږي د جی جی مساوي دی سر J less than or equal to I. داسې Yes, sir. Check it. ټیک شو Yes. اوس کیږي څه کیږي داسې ګورئ چې دا لوپ ډیپند کوي د I په ویلیو باندې Yes, sir. نو چې I1 وي Yes, sir. نو دا لوپ به څو ځل چلیږي Yeah. یو ځل به چلیږي Yes, sir. پوه شوئ که نه Yes, sir. لکه I is equal to 1 او 1 is less than 5 دلته به راشو Yes, sir. نو I کې 1 دی او J کې 1 شو نو 1 is less than equal to 1 Yes, sir. خبره صحیح ده نو څه به پرنټ شي سټار Yes, sir. بیا به راشو J پلس پلس دا به 2 شي Yes, sir. 2 is less than 1 Yes. No, sir. غلط شو که نه نو نوی لاین ته به دغه راشي دلته کرسر به دلته راشي پرنټینګ به نه کېږي بیا به دې ځای نه راشو دې ته نو دا به څه شي 2 به شي 2 is less than 5 یس نو اوس به دا بیا د 1 نه سټارټ شي نو 1 is less than equal to 2 نو دا به څو ځل چلیږي 2. دوه ځل به چلیږي نو یو ځل به سټار پرنټ کی هم په هغه لاین کې پرنټ دی که نه او بیا به بل سټار هم ورسره پرنټ کی او بیا چې کله دا 3 شي نو 3 is less than 2 غلط دا پاتې شي او دا اوس اصل کې کرسر دې ځای کې دی دې ځای کې او چې دا سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټ الن ایگزیکیوټ شنو دې ځای نه کرسر وشت کې او دې ځای ته راوړي Yes, sir. ورسره بیا دا به 3 شي 3 is less than 5
Yes, sir. نو دا بیا اوس به دا درې ځل چلیږي نو درې سټارز به پرنټ شي Yes. څه لاجیک هم کلیر شو کنه Yes, sir. Yes, sir. ټیک ده سر چې په دې دریم دا باندې پوه نه شو سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټ الن تاسو موږ څه دا لاین بریک کیږي نه لاین دا خو پرنټ کوي په سیم لاین کې خو ته به دا لاین کله بریک کې چې کله دا لوپ کمپلیټ شي نو دا پهله یو ځل چلیږي کنه Yes, sir. نو اصل کې کرسر دې ځای کې خو چې ته ور سره دا یوز کینو دا کرسر چې کوم دی دا به دې ځای نه دلته راکوشي نو کله پرنټ الن پکې نه نو بیا هم کار خراب دی دا الن جست هغه لاین بریک کوي سو پرنټ کوي نه Yes, sir. خو هغه کرسر دې لاین ته راولي دا هر دا چې کلم کمپلیټ شي نو دا نه پس دې نیو لاین ته راځي اوس ګوره دې ځکه دا یو دا پرې خېږي پوه نه شوي پوه شو، sir. ټیک دی Yes, sir. روز هم سیوا کړ Yes, sir. او دا خاص هم په ای باندې ډیپند کوي Yes, sir. نو کلیر شو Yes, sir. خاصه سو اسایمنت دا دی Yes, sir. تاسو به دا پیټرن جوړوئ